بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گران و قدرمن و قطن کو امید نرم دربا چٹول بخیر رو رمٹ خوشحال بھائی. قدرمن و قطن کو سنجتا استا پترا چی پا خیبر پختونخوا کی بلکہ پورا پاکستان کے د معشومان سر د جنسی تشدد یو نہ ختمیدن کے سلسلہ روانہ دا پدغه سلسلہ کی د زینب بچی نے سٹارٹ شیو پا قصور کی پنوخار کی اخری کیس چکم شوی دے پنوخار کی شوی دے سیما بچنگی سرا یو غریب کورا نه دا لاچار بے وسا پنوخار کے بلو زمنگ دغه مرګرو یو سٹرائک ریکارڈ کړو احتجاج هغه کی داغه والد سے تاسو ته مخامخ شو تاسو بلبل یو مزدور کار انسان غریب سړی نه غریب سړی په کور راغلی دا سوکم نه دی ولا دغه د پاره چې داغه आवाज روچت کی ویر سي دغه اسمبلی کی دغه او دخل کو تکم چې زمنګ ګوټ باندې تلی دی او راتله بده الیکشن پر کوم ته به دا غټ غټ داوی کولې چې موږ تاسو د مال جان حفاظت لپاره راوتی موږ لوټ را کوم کامیاب کې موږ تاسو ته پوښتنه او دا خلک نن کپما سخت ماته نه ودرېږي نن کپما باندې څه تکلیف دی ماته نه ودرېږي نن کزما د بچی عزت لوټ کیږي ماته نه ودرېږي نن کزما د بچی نه سو کپڑے وباس شرمای جنسی تشدد وسکه دا غینه پس قتل کوي ماته نه ودرېږي دا خلک صرف خپل جیب د لپاره راوتی خپل ځان پورا کول د لپاره راوتی زما استاد لپاره نه راوتی نن کراوتی دغه ماشوم د انصاف د لپاره دا سوشل ورکران راوتی زما پسند کې ولاړ ما سره دغه یو سو مرګری نور مرګری لال نن یو کامیاب احتجاج شو په مردان کې د کالج چوک سره تاسو شاته ښکاری دغه احتجاج کې زمونږ دغه ټولو مرګرو دغه مطالبه و دیرینه مطالبه دا بار بار شوې ده احتجاج کې چې دغه مطالبه چې سریام پانسی ذکر کیږي زمونږ چې دا سکم جنسی درنده د تر سریام پانسی ورکه په یو چوک کې مطلب حکومت ته ځخه چې دا کالج چوک دی چا دا سکیسو کو په ډیسټریکټ مردان کې په نو شهر کې بچارته کې په دې مقام چوک کې په کالج چوک کې یو کس سریام پانسی کا بل بدا شکار نه کې خو زمونږ حکومت د دې نه کوي دا شکار د غریب سړي په کور باندې کسخت راشي حکومت ته نه ودرېږي کدا چر د خان نواب ایم ان ایم پی د جاګیردار په کور باندې راغلی ونن به دغه لپاره قانون سازیم شي او بل هم پاس شي په سمله کې پانسی شو به هغه کس کوته سخت راغلی په غریب سړي باندې راغلی دا د غریب بچي د حفاظت لپاره وو تینن پاغه د سبب ما د بل سبب پتا ده پښتنو را پاس یو موټه شي یو منګل شي دا د خپل بچي د عزت جنگ دی داغه د پاره بمو مدري غدا شان احتجاجو نه بري کاټو تر سو پوري چې ژوندۍ پتن کم سای دا شان چې سوري بو د خپل غریب لسته پاره د ځان د پاره نو خپل قربا جلال سپیل اجازه تر کې په دا دعا سره چې چرته خاده باد او بریالي وسید الله پامن.